زما او ستا د قرآن دغه حال دی چې د لمانځه صورتونه منې زده زما او ستا د قرآن دغه حال دی چې دا خپل مونځ نشئ کولی نن ما او تا د لور حق څنګه جن راباسو ما او تا د ښځې حق څنګه جن راباسو که ملا وګایدی وی دا تنګ نظره دی دا انتها پسند دی لیکن مسلمانانو ورونو که ځان ته اساني جوړوو که ځان ته د الله رحمت رایله کوو که ځان ته چې دی هغه د الله په دغه باندې کوو نو دا زموږ دپاره پکار دا دی چې د قرآن راستولي حکم ما ته اول په ځان کې جارو کړو اول ما او تا د پیغمبر طریقې په ځان کې جاري کړو بیا په خپل اولاد کې جاري کړو بیا په خپل کور کې جاري کړو تر څو چې و بل ته لګیایو راسه مازدیګر راسه هر سړی دا بل ګناوې سمري هر سړی دا بل عیبونه سمري لیکن دا ځان کې دا ماخستن چې پرېوتلی دی دا سوچ یې هم نه دی کړی چې بهی ما ماخستن ما دا ګرده ورځ کم کار کړی دی په بل ته مو لاس پوره ورغځولی دی د دویم لاس کوشش هم کوو لیکن دا خپل ځان ته دا یوه ګوته نه غځوو اصل زموږ خپل ماحول چې دی هغه ما او تا خراب کړی دی دلته ماحول هېچا نه دی خراب کړی دلته امریکا نه ده راغلي دلته بن اسرائیل نه دی راغلي دلته که دا ماحول چپ کړی دی دا ماحول ما تا په خپله چپ کړی دی که تر څو پورې ما او تا ماحول نه کړي برابر د راروان نسل چې دا کم راروان نسل دی د ده هره ګناه به زما او ستا په غاړه باندې نن ما او تا په مسجد کې یو بیان شروع دی یو سړی به ورته کښېني اوس دا یو بیان شروع دی څو خلک ځینې لرچي دي څوک به له زوره څخه ناست دي څوک چې دی هغه به له کمې وجې ناست دي څوک به تللی یا ته به جدا ناست دي د هغه وجه دا ده چې ولې دلته خو قرآن بیانه شي د ملا خو ګناه دا ده چې دی قرآن بیانوي د ملا خو ګناه دا ده چې دی حدیث بیانوي او ملاکه زموږ بې دغه قرآنه زموږ بې دغو حدیثو زموږ د کامیابۍ بله لار نشته د یونس علیه السلام پر قوم باندې چې کله عذاب را نازلېدی هغه چې کله الله ته توبه سو هغه عذاب الله جندی کوي لیکن د لوط علیه السلام قوم توبه نه کښله الله رب العزت په هغه عذاب باندې مړه کړل دغه رقم قومیات چې توبه یې الله ته نه کښله لیکن الله پاک خپل عذاب ورباندې نازل کوي ای مسلمانانو ورونو چې د کم پیغمبر طریقه دا ټیم ما او تا وهو په خپل ځان کې وهو په خپل کور کې وهو د ده سنتو ته په غلطو باندې ګورو لیکن د حق پیغمبر بیا هم پر ما او تا باندې دعا ده یا الله زما امت په عذاب باندې مه ختموې یا الله زما امت یا الله زما امت هر پیغمبر د ځان باندې اخیستی دی هر سړی د ځان باندې اخیستی دی لیکن پیغمبر علیه السلام په وخت د نزع کې چې هغه ساعت چې هغه سخته غوټه ده د زکندنغه الله دې راته اسانه کړي پیغمبر علیه السلام یو جنازه تېره سوه خلکو ژړل پیغمبر علیه السلام پر ځان باندې وژړئ دغه سړي خو هغه سخته غوټه تېره کړې ده مسلمانانو ورونو د پیغمبر دغه به هلته ما او تا له راشي چې زما او ستا سا راځه اخي لیکن پیغمبر علیه السلام دا خپل مخ باندې اوبه اچي او خپل امت یې په یاد دی خپل حسن حسین یې نه دی په یاد خپل فاطمه یې نه ده په یاد خپل علي یې نه دی په یاد لیکن د دغه امت دپاره لیکن امت دومره بې غیرته وختي امت دومره بې شرمه وختي چې د ده په سنتو باندې په زړه کې یو څه نه راځي و ژیره ته ناست دی ژیره خرۍ چاړه پر ترهي دا د پیغمبر په زړه باندې چاړه تېرېدنګه ده نن د انګریز په پیکې باندې دی دغه کوي دا د پیغمبر د خلاف ده د پیغمبر علیه السلام سنتي طریقې نن له ما او تا څخه روانې دي د افسوس ما او تا نسو کولی لیکن پیغمبر علیه السلام زما او ستا دپاره د قیامت په ورځ باندې هم الله رب العزت ته دی دعاوې کوي چې یا الله زما امت یا الله زما امت لیکن افسوس دی پر امت باندې چې نن زما او ستا نه د لور جامه چې د هغه د سنتو مطابق ده نه د زوی جامه د سنتو مطابق ده نه د خپل ځان جامه د سنتو مطابق ده نه د خپلې کور والا ځکه پیغمبر علیه السلام د یوې ښځې له لاسه به 4 کسان جهنم ته راځي د ښځې پلار به ځي جهنم له ځکه تربیت د اولاد چې دی هغه د مور پلار په تربیت باندې کوي نن کم سړی خپل زوی نه تر ننه پورې له سهار له خوبه څخه راپورته کړی دی که د شپې پیپونه دي که د شپې چې دی هغه برمه ده واسطه یې هلته پر زوی زړه نه خوږېږي ولې ځکه درخته وچېږي ولې ځکه دله بیا له خوا پیسې نه راځي ای پلاره چې ته د مطلب یار شوې نو ستا د به نوره څه ګیلی چې نن د زوی او د پلار په مابین کې د مطلبي دنیا سوه لیکن زوی هغه د جهنم وره پر فرض دی هغه د جهنم وره پر زورږي سهار وختي یې راپورته که پیغمبر علیه السلام وی اولاد چې تر 7 کالو پورې ورسېدی مانځل یې راپورته کوه خوشکه ورته کوه او که چیرې تر 10 کالو ورسېدی بیا په چپلاخه باندې وه وی مې کوه
ستړی دی ګرده شپه پر پیسو ته رسېږي ده دا روزي و تا ته حرامه ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام وی روزي وګټه حلاله روزي وګټه دا فرض ده لیکن د فرض څخه بعد یواره ته خپل فرض ادا که نن زما او ستا د زوی د لمانځه پروا نشته که زما او ستا زوی بیلچه غلطه لګولې وه بیا نو هر څو ډانټوو هر څو یې دباوو ولې تا زوی بیاله ولې غلطه کړې ده دا درخت شاخ ده ولې ته غلط پرې کړی دی نو ښکاره خبره ده زما او ستا په زړه کې محبت د دنیا هغه راغلی دی دا ته له زویه سره محبت نه کوې دا ته له دغې درخت سره محبت کوې دا ته له دغې دنیا سره محبت کوې نو ځکه مسلمانانو ورونو د ښځې چې دی ښځه به 4 کسان جهنم لره بیایي یو به میړه بیایي یو به پلار بیایي یو به ورور بیایي اور بل راځي نو زوی به بیایي نو دا 4 کسان د دا یوې ښځې له لاسه ځکه هغه تعلیم هغه تربیت موږ زنانو ته نه دی ورکړی چې کوم تربیت نن تر ما او تا په والله چې به زنانې کلکې لیکن د زنانو سره دین نشته زنانې ما او تا کوکلپن کړي دي نن ما او تا د دنیا هر شی ورښکاره کوو موبایل حالت ورسره ګورو لیکن د قرآن یو آیات ما او تا نسو ورزده کولی د حدیث یو حدیث ما او تا نسو ورزده کولی وجه دا ده چې ما او تا په خپله کوکه یو ما او ستا په خپله شی نه دی زده ما او تا په خپله په مسجد کې له مولوي صاحب زه شرمه شو چې باید هغه یو لمونځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې 15 کاله بې لمونځ کړی لیکن د ده لمونځ به هلته دی خلاصوي نه وجه دا ده چې نن ما او تا د دنیا هر کار زده کوو د دنیا هر شی زده کوو نن سپین ږیري لا موبایلو ته لګیا دي وایي ته پلانکۍ ډرامه راولګوه ته پلانکی شی راول او ظالمه خو د قبر پر غاړه باندې دغه لمونځ خو اوس زده که به دا 2-3 کاله الله رب العزت د مشرک چې 100 کاله په شرک کې تر کړي لیکن یو منټ توبه وکاږي په یو سکند باندې یوه کلمه وي د ده دا ګرد شرک چې دی هغه چې دی الله رب العزت یې ورمافوي لیکن نن موږ ناست یو دا یو خپل لمونځ چې یو ورځ به دا زوی ته کښېنستلی وایه دا یو ورځ امام ته کښېنستلی وایه چې باید ته خو راسه دا زما په قرآن په دا زما په 10 رتو کې خو په غلطي نه وي لیکن موږ شرمېږو لیکن د دنیا کار له ورسه موبایل جم شته دا په دغه کې د لره شرم نه ورځي مسلمانانو ورونو چې تر څو پورې ما او تا لمونځونه نه یې صحیح کړي ما او تا تر څو پورې عبادت نه یې سم کړی زما او ستا تعلق د الله سره نشي جوړېدلی ته که د تعلق د الله سره جوړوې ته به یواره د الله د ملاقات ترتیب به زده کوې ته به یواره د هغه چې د هغه کوم دغه دی هغه لاین چې دی هغه به زده کوې بیا ته د الله سره ملاقات کولی شې که یو سړی په دنیا کې د یو وزیر اعلی سره یا د یو ګورنر سره ملاقات کوي دی 3-4 ورځې مخکې د هغه تیاري کوي چې باید دی نه ګستاخي ونه شي مسجد له را روان یم چې په څه طرح کپړو راننوتم په هغو کپړو کې صحیح دی هغه د کار کپړې مې رااخیستې دي یعنې ما او تا نعوذ بالله د مسجد څخه یعنې د ګورنر او دغه عزت چې دی هغه پر مسجد باندې زیات دی ځکه زما او ستا د الله سره تعلق نه جوړېږي وجه دا ده چې ما او تا الله له پر کوم شکل باندې ورځو ایا زما او ستا سوچونه که پر کوم ځای باندې دي پر لمانځه باندې ولاړ یم ما بیا سوچ دا ولی دی چې د پلاني خلاف کم کمپاین جوړ کړم د پلاني خلاف کم دغه جوړ کړم نو زما او ستا لمونځ به کله دغه بیا ما او تا ته پیدا راکوي حالانکې قرآن راته وایي دا لمونځ چې دی هغه تا له هرې ګناه څخه راګرځوي لیکن نن ما او ستا لمونځ چې دی هغه خالصوی دی نه خضوع شته نه خشوع شته نو ځکه ما او تا ته چې دا پریشانۍ نن جوړې دي هغه وجه دا ده چې زما او ستا خپل اعمال په غاړه باندې کښېوتلي دي ما او تا له دینه څخه لرې کږو او کوشش هم نه کوو یو خو سړی لري یو سړی د جاهلیت په بنیاد باندې لري لیکن یو سړی جام بوج کې له دینه څخه نه لرې کوي یعنې کوشش هم د دین نه کوي نو ځکه الله رب العزت وایي انسانه چې ته دومره مستغني یې چې ته له ما څخه په دعا باندې شرمېږې ته له ما څخه په غوښتو باندې شرمېږې نو زه بیا خو دون هم نه یم چې زه بیا تا له هلته په لمن کې در کوم الله د الله شان دا دی الله وي ما ته عجز کوه الله په ندامت باندې خوشحاله کوي ځکه علماو لیکلي دي وی ډېر داسې اعمال دي چې هغه د جنت اعمال دي لیکن هغه انسان دوزخ له بیایي او ډېر داسې اعمال دي چې هغه انسان دوزخ له بیایي لیکن هغه اعمالو باندې جنت له ولاړ شي یو سړی ښه کار کوي لمونځ کوي نیکي کوي لیکن زړه یې دلته په وړه دی چې د دغې نیکۍ په ذریعه به زه جنت لره ځم دا انسان چې دی دا انسان د شیطان دوکه ده ځکه پر خپل عمل باندې به دومره اعتماد نه کوي او یو انسان ګناه کړې ده چې هغه د دوزخ و طرف ته انسان بیایي لیکن چې ګناه یې وکړه ورغلې د الله په حضور کې کښېنستی چې یا الله
معاف مه کړې یا الله ما زه ګناه سوي ده پر هغه ګناه باندې ندامت اختیار کړي الله دغه انسان دغه عمل چې د ګناه د جهنم عمل یې کړی دی دا به جنت ته راسوي نو ځکه مسلمانانو دا پر ګناه باندې ټینګېدنګ دا د شیطان کار دی ځکه الله رب العزت ورته سجده ولګوه 2 ځله اوره پیدا وم آدم له خاورو پیدا دی نو زه څنګه آدم ته سجده ولګوم الله ورته ویل دا زما حکم دی دی پر دا خپله خبر باندې ټینګ سو پر دا خپله ګناه باندې ټینګ سو توبه یې نه کښله نو الله رب العزت د قیامت ته ورځ مردوده وګرځولی آخري ټکانه به جهنمي ځکه پر ګناه باندې ټینګېدنګ دا د شیطان صفت دی اور پر ګناه باندې ندامت آدم علیه الصلاة والسلام الله ته کښېنستی الله ته ویل چې له ما خطایي وسوه که چیرې تا زه نه کړم معاف نو زه به له خاسرینو څخه سم زه به له تاوانیانو څخه سم الله رب العزت توبه قبوله کړه او آدم علیه الصلاة والسلام یې د امت دپاره پیغمبر راواستوی نو ځکه دغه معافي یعنی و الله د ندامت دا شیوه د انبیاو ده اور پر ګناه باندې ټینګېدنګ دا صفت چې دی هغه د شیطان دی نو مسلمانانو ورونو ګناهګاره ګرد یو هر سړی ګناهګاره دی لیکن د ګناه یو طریقه شته چې ګناه د انسان څخه کږي پیغمبر علیه الصلاة والسلام بهترین سړی و هغه سړي ته ویلی دي چې هغه ګناهګاره دی وی خیر الخطایین التوابون وی هر سړی خطاکاره دی لیکن بهترین پیغمبر علیه الصلاة والسلام بهترین خطاکاره هغه سړی دی چې دی پر خپله ګناه باندې چې دی هغه توبه کاږي دی هغه ګناه جن وسوله انسانه بیا ولاړی توبه یې وکړه بیا د انسان ګناه جن وسوه بیا ولاړی انسان د مایوسي نه کوي ځکه مایوسي کوونک هغه د کفر صفت دی نو ځکه د مسلمان دپاره پکار دا دی چې ګناهګار یو ګرد هر سړی ګناهګار دی له ګناهو څخه ډک یو لیکن خطا راځه سوي ده یا الله زه به تا ته توبه کاږم آینده به زه دا کار نه کوم که چیرې زما او ستا دغه صفت له ما او تا وتلی دی نو ښکاره خبره ده چې په موږ کې یو معامله راغلې ده چې الله پاک مو دا خپل مخ ته نه دروي نن راځه زما او ستا مسجدونه څومره خالي دي سهار خې پرېږده ماخستان خې پرېږده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر منافق باندې به دا دوه لمونځونه سخت دي یو به د سهار سخت دي یو به د ماخستان سخت دي نن ما او تا خو هغه پرېږده چې هغه خو د نفاق علامه خو راغلې ده لیکن دا نور لمونځونه له ما تا پاتې دي او خدای مو د معاف کړي پر چی شي پاتې دي پر بیت پاتې دي پر دا میدان باندې پاتې دي نن زما او ستا میدانونه سجاو دي نن زما او ستا د بیتو میدانونه سجاو دي پیسې ور باندې شروع دي لیکن د مسجد به طرف ته زما او ستا مخلص یاره وایه که بیت وکړه کیل وکړه کود وکړه لیکن واله خو د خدای په مخ کې هم ځان حضور کړه واله خو خدای ته د خپل سر کښېکاږه لیکن نن ما او تا دومره متکبرانه انداز چې د بیت پر میدان باندې چې د هغه لمونځ نه کوو نو دغه د الله مدد به بیا ما تا سره له کمې خوایي نو مسلمانانو ورونو چې تر څو پورې موږ ته ځان نه یې بدل کړی الله وي زه دا سیستم نه بدلوم ما او تا به په دغو ګناه وخته زلزلې به هم پراولي باد و باران به هم پراولي کاکسالي به هم پراولي زما او ستا له زړو ته به محبت باسي نن د زوی له پلاره سره محبت نسته نن د مور له لورو سره محبت نسته نن د تربور له تربوره سره محبت نسته هغه وجه دا ده چې ما تا دغه ځای ککن کړی دی ما او تا دغه ځای کې چې دی د الله له ذکره مو خالي کړی دی د الله له یاده مو خالي کړی دی دا ځوان دی دا ځوان به زما او ستا په ځای باندې د دې به څونه عمر وایه چې دا خپلو عمرو ته وګورو باید چې نن دا نوی مړ نن خو باید چې سپین ږیری مړ وای نن خو باید چې تر ده مصر مړ وای لیکن د دا ځای سوچ نن ما او تا نسته پر دا ځای مو پټ کړئ دا هم یا د شرمندګۍ له وجې پټ کړئ یا تر ګلوي د سهار د ازمایي درې له نه راځي یا یو بله معامله ده نو ځکه رالم دا خو شناخته سړی دی لیکن نور زما او ستا په زړه کې خوف نسو پیدا کولی چې باید سهار خو دغه ځای دا نن د ده جنازه نه ده دا نن زما جنازه ده له ما څخه د دا ګرد ژوند چې الله را کړی دی په دغه ځای کې له ما او تا څخه پوښتنه کول کېږي چې پر څه شي باندې ده ژیره سپینه کړه څه شي ده کولی آیا چې ما استولی وې چې مال بندګي کوه ته په څه شي باندې پسې وې بدبختي خو دا ده چې الله یې ما د بندګۍ دپاره پیدا کړی رست ده پر ما دی نن ما او تا چې الله د کوم شي کول کړی دی په حق پسې سوي یو او چې کوم شي کول مو نه دی ورسره کړی
چې نیت یې راسره کړی وی بای زما دپاره یې کوه له هغه شي څخه موږ مخ اړولی دی نو ځکه دا زما او ستا په رزق کې برکت نشته دا ما او تا په پسې یو دا ما او تا یې کوو وی بای دا زما د تعلیم زور یو دا زما د لاس زور دا زما د بیلچې زور ما دی غړکه پر شا باندې ګرځوله دا دومره مجاهدات الله وی ستا روزي زه در پراخوم ستا روزي زه تنګوم د روزي مالک الله وی زه یم دا ما او تا په غلط فهمي کې راغلي یو دا ته را وګوره په دغه کلي کې وګوره یو څو ټیم به ډېر بد سرمایهدار و شی پیسې به نه ځایدلې نن هغه ورسه هغه د فقر و د فاقې محتاجه دی او چې هغه کم لاندې زما او ستا په ذهن باندې چې هغه ذلیله موږ ورته وایي چې هغه غریب ورته وایي چې هغه در په دره ورته وایي نن هغه طبقه ولاړه بالایه ای مسلمانانو ورونو روزي ورکوانګه چې دی هغه د الله په لاس کې دی هغه د انسان په لاس کې نه دی او چې درکوي دا نعمت هم مه بوله وی باید الله باندې ګران یم ښه موټر یې راکړی دی او ښه شی یې راکړی دی بلکې که غربت دی که حسرت دی په دې دواړو کې د انسان امتحان دی امیر په امیرتوب کې ازمایي او غریب چې دی هغه په غریبتوب کې ازمایي نن چې امیر سي متکبرانه انداز شروع کړي هغه 2 ورځو مخکې مجلس یې بیا ویر دی چې ما خو د بل پر در باندې وړه ټلول لیکن هغه شی ویر دی دی بیا نن په بله دنیا کې ګرځي چې هغه غریب سي هغه بیا بالا ځای ته ګوري نو ځکه مسلمانانو ورونو د الله رب العزت له هغه ځای څخه دا پر ما او تا باندې ازمایش او امتحان دی امتحان په هغه صورت کې ما او تا کامیابه کولی سو چې موږ د قرآن و تعلیماتو غوږ ونیسو موږ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام و طریقو ته غوږ ونیسو بیا به زما او ستا امتحان کامیابه کېږي ما او تا ته پر چا راکړګې ده زما او ستا دغه دنیا چې د هغه امتحاني حال دی نن ما او تا دغه پرچه شروع ده ما او تا سوالونه حل کوو نو باید چې کله انسان سوال حل کوي کوشش دا کوي چې باید ښه سوال وکم او په هغه په ښه دغه باندې وکم چې نتیجه یې ښه ووځي نو ځکه زما او ستا امتحان دی په دغه دنیا کې ما او تا ته پرچه راکړې ده د دغه ځای دپاره پرچه تیاره کړه د دغه ځای دپاره چې سهار زما او ستا دغه ځای زما او ستا د دغې پرچې نتیجه اوس په دغه ځای کې معلومیږي چې آیا ښه پرچه مه کړې ده او که مه بده پرچه کړې ده نو ځکه مسلمانانو ورونو یواره پر ځان باندې رحم وکړئ قرآن دغه راته وي وی رحم وکړه پر خپل ځان باندې پر خپل اولاد باندې دا د اوره څخه هغه د جهنم اور چې هغه په ډبرو باندې بلږي د انسانانو باندې بلږي له هغه څخه خپل ځان چې دی هغه وساتئ نو ځکه مسلمانانو ورونو زموږ دپاره په کار اوله دا خبر ده چې موږ د الله چې کوم حقوق الله دي د لمانځه پابندي ده د روزې پابندي ده او دغه رقم د زکات پابندي ده او دغه رقم چې دی هغه د حج پابندي ده او بیا له هغه بعد حقوق العباد چې دي ځکه کله انسان حقوق الله پاته سي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وی زنا چې د هغه سخت ده غیبت چې دی هغه تر زنا سخت دی هغه یې ولې ویلی دی ځکه غیبت کې د حقوق العباد چې کوم دی هغه حق تلفي کوي ما د یو مسلمان ورور غیبت کړی دی ما د یو مسلمان ورور په خلاف یو خبره کړې ده تر هغو ما او تا ته نسي معافېدلی چې تر څو پورې د هغه تیاره ده